عزت ستا ما خام زمونږ د الکانو د جیب روپې ایستل سوې دي زمونږ د الکانو نه موبایل نه وړي دي افغانستان کې پاکستان دلته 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 په افغانستان کې دا ما خام خبر درته کوم خوندې مو بې ستره دي منې مو بې سرته دي د دې نو خو مونږ ته ښه وه چې مونږ په افغانستان کې په پاکستان کې په جیلو کې پراته وای هغه جیل مو خوښ خو دا بې عزتي خو مو نه ده خوښه د هېچا خور مور په پرده کې نه ده پاته دا آل د تشناب سہولت نشته د اوبو سہولت نشته د خوړو سہولت نشته دا ډېر ټول انده په دې ځای کې څلور ورځې درې ورځې کېږي پر سره هر مسلمان هر مور هر خور دا وایي چې موږ په چاته په جیل کې وای هغه ځای مخ خو دات څه بيزه کېږي زما په ګاډي کې ژوند کوي او په ګاډي کې ژوند کوي سیاترم بیا هغه د موټر ولاړ د مخه مخ سیاترم سرتور دی ماشمان دلیل خپل دلیل در بدر مجور بو یار ته امر نه خلق بو بسیاری از وطنداران ما در داخل موترای که کوچشان بارستان اونجا زندگی می کنند.